السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب دا یو مسله ده چې مونږ د ایجنسۍ کې د قراندازۍ څخه ترتیب شروع کړی دی. د هغې دا طریقې کار دی چې زموږ نه څوک سودا وکړي نو مونږ د هغو نوم راواخلو، دلته په دې بکس کې کېږدو او بیا سم میاشت بس په دې کې بیا قراندازي کوو، هغو له انعامات ورکوو. یو خو دا خبره ده چې زموږ ریټ مخکې کوم ریټ و هغه ریټ دی په خپل ځای باندې برقرار دی. بله دا خبره ده چې دا ټوکن مونږ فری ورکوو. نو دې باره کې بعضې خلک او بعضې مفتیان هغو دا اعتراض کوي چې دا جواری یو قسم دی او دا نه دي کول پکار. نو دې باره کې تاسو خبرې بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. دا کومې مسلې تپوس چې تا کړې دي دا دوه قسمه ده. یو قسم د دې دا دی که چېرته بالفرض تاسو ټکټونه راواله او 20 روپۍ 30 روپۍ 100 روپۍ ټکټ واچوئ په یو شی باندې، لکه څنګه چې نن سبا قراندازي کېږي، او هغه ټکټونو کې بیا د یو کس ټکټ روزي او هغه سامان هغه ته حواله کړي او د نورو دا پیسې وسوځي، یعنې ختمې شي. دا صورت د قراندازۍ ناروا دی، ځکه دا ازلام کې راځي. دویم صورت د قراندازۍ دا دی چې ته څه شی خرڅوې، لکه بالفرض څه موټرسایکلې خرڅوې، عامې موټرسایکلې، یا صرف خرڅوې یا صابون خرڅوې، او یو ګاهک تا له راشي تا نه صابون والي یا تا نه ترماس والي یا تا نه سپلی والي، او تو مقصد دی دا ټوکن نه وي، بیع شوي وي، بیع تمامه، خو د دې بیع سره فقها دې ته جعل وي، جوائز ورته وي، انعامات. دې سره ته یو ټوکن دله ورکړې چې ها دا واله، که چېرته 10 20 50 80 کسان را جمع شي او په دې ټوکن باندې بیا مونږ څه شی روباسو او چاله ورکو. نو که دا طریقه کاری چې تاسو بالفرض څه شی خرڅوئ، شربت خرڅوئ، صابون خرڅوئ، موټرسایکل خرڅوئ، او د بیع سره هغې له داسې یو انعامي غوندې ټوکن ورکړئ، یو کارډ ورکړئ، په هغې باندې بیا تاسو قراندازي کوئ او دا قراندازۍ په بدل کې سره وځي. نو دا دویم نمبر شکل چې کوم دی دا جایز دی. اول نمبر شکل چې پیسې وسوځي د بعضې کسانو او یو کس ته انعام لاړ شي، دا ناروا دی. او چې پیسې نه سوځېدلې، یعنې هغوی خپل مبیع اغوستې وي، سامان یې اغوستې وي، او صرف تاسو په نیت د جوایزو د انعاماتو سره څه شی ورکوئ، نو دا دویم نمبر صورت جایز دی. وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه.